زما مشرانو زما رونو نن ټول پښتنو فیصله کړې ده نن ټول پښتنو فیصله کړې ده چې زمونږ کمیا ځان له مضبوطو او کمنګ خپل اختیار غواړو خپل عزت غواړو نو دې سرې جنډې ته به راځو زه په دې باندې فخر کوم تاسو ته پته ده زما تعلق چې کم دې پارټۍ سره څه نوې نه دی زما کرنیکو امیر غزن خان بابا دا باچا خان بابا سره خدای خدمتگار را روانو زما نیکو نواب خان بابا دا ولی خان بابا سره را روانو زما والد صاحب اسف جان خان هغه د دې پارټۍ د عوامي نیشنل پارټۍ چې نن شکیل خان ضلعي صدر دی زما والد صاحب په ډېر سخت دور کې د دې عوامي نیشنل پارټۍ ضلعي صدر د دې چار صدې پاتې شوی دی زما تعلق صرف د دې هده پورې نه دی زما د مردان نیکه عبدالخالق خان مرحوم هغه په 1970 کې ایم این ای شو د پیپلز پارټۍ په ټیکټ او بوټو صاحب وزیر اعظم شو او ډېر سخت حکومت راغی په دې پارټۍ ډېرې پابندیان رالې هغه حکومتي ممبر و او دا هم د ریکارډ خبره ده بوټو صاحب خپل الیکشن په ډی ای خان کې بیللی و د مفتي محمود صاحب نه زما نیکه واحد ایم این ای و هغه وخت کې د پیپلز پارټۍ د دې ټولې صوبې نه هلته کې حکومت راغی وزیر اعظم راغی خو چې کله د پښتو وخت راغی ولی خان بابا که د حزب اختلاف په اسمبلی کې لیډر اف اپوزیشن و چې د پښتو خبره رااله د ولی خان بابا د عزت خبره رااله د دې سرې جنډې خبره رااله زما نیکه حکومت له لته ورکړه وزیر اعظم له لته ورکړه راغی د خپل د پښتنو ډله کې ودرېده زه په دې فخر کوم چې ما کې ممکه وینه ګرځي الحمدلله چې زه کله ایم پی وم دلته د هغې پارټۍ حکومت و وزیر اعلی ما پسې په جرګه راغی رزړو ته په جرګه راغلی و د هغه وخت وزیر دفاع په جرګه راغی د قومي اسمبلی سپیکر په جرګه راغی ما ورته ښه مېلمستیا م وکړه پښتانه یو ما ورته یو خبره کلیر کړه ما یې زه هم د هغې نیکیانو نوسیم ما یې زما نیکه په یو ټایم کې خان عبدالولی خان پسې حکومت له لته ورکړې و خان عبدالولی خان پسې ولاړو مې زه هم د هغه نوسیم زه حکومت له لته ورکوم او ایمل ولی خان پسې ودرېږم او دا نور چې نن کوم روتي دي که نه دا ډوک پوک چې دا څونه پاټیانې روتي دي دوی ته وایم چې په قلاره کېنه دا خپل ټټوان هم په سوري باندې وتړی دا دا سوټي په ډانګونو مه وخی دا سوټي په ډانګونو مه وخی نن ته وایې چې زه به دا کوم دا به کوم دا به کوم ښځه ته ما ته وښایې تا کړي څه دي تا کړي څه دي پښتنو دا عوامي نیشنل پارټي ده زه درته مینت کوم زه ټولو پښتنو باندې جرګه کوم مونږ هر ځل راپاسو ای سندي هر ځل سندي له وټ ورکي پنجابي هر ځل پنجابي له وټ ورکي پنجابي راپاسي کله نواز شریف له وټ ورکي کله عمران خان پنجابي له وټ ورکي سندیان راپاسي کله زرداری صدر کی کله بلاول بوټو وزیر خارجه کی دا مونږ یو مونږ بدقسمته پښتانه یو زه پکې ځان هم ګناهګار کوم خو ما والله چې دا کوم وخت ما د خپلې پارټۍ نه بار تیر کړی زه هغه وخت پسې اوس خپیم چې د خپل د کرنیکه د لارې او د نیکیانو د لارې د پلار د لارې نه ما ولې پېله تېروله مونږ باقي راته غیرتي پښتنو دا سوال کوم سوال چې مونږ بس دی دا خپله مشري خلک مونږ به پنجاب ته چې مونږ مسلم لیگ له وټ ورکو نو ته پنجاب له وټ ورکې په ځان نه پنجابي لیډرشپ راولې چې ته پی ټی آی له وټ ورکې هغو له خیر پاتې هم نه شو اوس نو ته بیا هم نه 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 دا ضروري خبره دا اورې چې ته هلته وټ ورکې بیا هم د لاهور دی عمران خان هم ګورې د لاهور دی پنجابي دی غم چې ته پیپل پارټۍ له وټ ورکې ته لګیې سندیانو ته وټ ورکې مونږ له الله تعالی د ولی باغ په شان نه مشرې کور چې ټوله دنیا لیډرشپ مني مونږ له په دې خپله ضلع
پدی ولی باغ ټول خیبر پختونخوا خشته ښکاری غزو ته خو 400 والیو من سره خو بیا نږدې پراته دي زو ته خو پر ټول نه خشته بیا ښکاری زبره ته دا ویم چې دا خپل مشري او دا خپل عزت او دا خپل قدر باقی بس ته دا نو چاته نه والا کو دا وعده وکې دا وعده وکې نه وته کې شاته ملګری خبره ملګری ټول دا وعده وکې چې دا خپل عزت بدې دل خپل نه را او خپل لی به ان شاء الله ګټو کې خیر وعده لا وعده لا او وعده را کې وعده لا وعده لا وعده لا الله می عزت من کا الله می قدر من کا زما پښتنو زما رونو چې کله نېشنل پارټي راشي دا نورې پارټیانې د پنجاب 140 سیټونه دي د قومي سملې د سین بلا سیټونه دي د قومي سملې دوی دغه ایرس او لالچ پسې ګورې ګرځي زما ستا د صوبې 45 ټوټل د قومي سملې سیټونه دي او چې کله دا درې څلور پارټیانو کې تقسیم شي د چا لسو رسي د چا اته ورسي د چا دوه رسي دا مشر وایي دا نور چې مونږ زمونږ دې صوبې ته اکسټرا صوبه وایي چې دا زیاتي صوبه ده وی په پنجاب کې ولې محنت نه کوم چې وزیر اعظم جوړ شم په سند کې ولې محنت جوړ وکم چې وزیر اعظم جوړ شم دا وزیر اعظم کرسی په سیاره پارټي لګېدلې ده دا صرف زمونږ عوامي نېشنل پارټي ده نه وزیر اعظم پسې ایرستا نم د مرکز پسې ایرستا زمونږ دا صوبه ده همدا خیبر پښتونخوا ده او چې کله عوامي نېشنل پارټي راشي زه دله یو ثبوت درکوم این اف سی اوارډ چې کم د مرکز نه فنډ راځي صوبې ته اخیری این اف سی اوارڈ تاسو ته پته ده کله شوی دی په 2009 کې د 2009 نه پس په کار دی هر 15 کاله پس دا کیږي چې په 14 کې شوی وي بیا هغې نه پس په 19 کې شوی وي په 23 کې شوی وي ولې نه دی شوی ځکه چې مولانا صاحب دلته لس کاله بیا زمونږ ایم این ای ولې نه دی شوی ځکه چې د پی ټی آی ایم این ای دلته ناست وو او په 2009 کې ولې شوی دی په 2009 کې ولې شوی دی تاسو نه سوال کوم ځکه چې هغه ازمري لیډر ایم این ای د پښتنو مشر اسپندیار ولی خان په قومي سملې کې ناست وو ځکه چې ایرورا موږ نه به چاته پوس کو وی ته په د کومې صوبې سره تعلق ساتې نو موږ به ورته څه وي لکه چې اوس موږ وایي چې یاره په دې ځای کې موږ ولاړ یو ته چې یاره ته د سر ډېرو یې نو ته د کوم ځای سره تعلق ساتې موږ ورته چې یاره بس قبلې غاړې چې کوم دی نو ډېر دی بیا چې کوم دی نو دیخوا ته مردان دی شاته یو پټي دی او دغه ړخت یو دیوال دی نو دا خو د سر ډېرو نوم نه سر ډېرو نوم خو سر ډېرې دي نو چې موږ نه به چاته پوس کو موږ ورته څه وي شمال او مغرب او سرحد او صوبه پنجابی ته ته کم دے وی زرا پنجاب سندھی ته ته کم دے زدا سن بلوچی ته وی ته کم دے زدا بلوچستان ز پاس فندیار ولی خان باندې فخر کوم چې ما ته له نوم را کو نن نه نسوک ته پوس کی دا کم دے مونږ پختون خو یو دا نوم را لاوامین خپل پټه را کړو زما ملګرو مشرانو خدمت د دې ذلہ 400 چام نه نکړي دا چې کله 15 کاله د عوامي نېشنل پارټي دورو نو دلته کې د مردان روډ سپورټس کمپلیکس جوړ ک د رزړ وومن اینڈ چلډرن هسپتال جوړ ک بچا خان یونیورسيټي جوړ کړه 15 ډیګری کالجونه جوړ شو د تنګي پورې ډبل روډ لاړو د پیښور پورې ډبل روډ جوړ شو د مردان پورې ډبل روډ جوړ شو غنی خان روډ جوړ شو د نوخار روډ جوړ شو بیگم نسیم ولی سوشل ویلفیر کمپلیکس جوړ شو دا ترقی سرکاری روزګارونه دی پښتنو له روړل دا عوامي نېشنل پارټي دا خدمت کړی دی زما لپاره ټول امیدواران قابل احترام دي ټول امیدواران زما لپاره قابل احترام دي خو زه ته دا تاسو کوم چې تاسو څه کړی موږ خپل کارکردګي وخایې که مولیانو صاحبان د جمعیت کینډیډیټ لی ورکه نو لس کاله خو هلته کې په اسمبلۍ کې تاسو کارکردګي لیدلې وه دلته کې زمونږ د تحصیل ناظم صاحب اوس 30000 وټه غشتو په دې بلدیاتو کې هغه نه چوستا پوسو کې ما سره خو هیڅ نشته وینرا سره فاش ته نه سکول شم زره ته انداسه خلک مليږي چې نه په سملې کې خبره کول شي دې پور راته خو کیسه را یاد شو په 2013 کې چې زکل ایم پی شو نو زه په سملې کې اوس ناست ما سره یو بل شنا ناست ایم پی دې نو می ناخلم په سملې کې چې کله څوک صحیح خبره لکه د خوخي خبرې وکي دلته خو موږ لاسونه پړکو په سملې کې چې څوک داسې ښې خبرې وکړي نو مخامخ میز باندې خلک بیا داسې دا میز داسې دربوي که نه چې لکه ډېرې ښې خبرې دې وکړي اوس یو میم پی ایس صاحب ولاړې تقریر کوي زه دا بل اشنا چې کوم خوا کې را سره ناست وو
اوس د سره زه ناست یم مونږه ګپ لګو هغه سړي ته م غوږ نه دی اوس په دې کښې خلکو میزونه درپول شروع کړل هغه بس ښه خبره کړې وه چې دې اشنا ته مې خوا کښې وکتل اوس ده خلکو په یو لاس درب او ده په دواړو لاسونو داسې داسې کړل ما ورته یار وره ما تا خو ګپ لګوو نو مې تا واورېدل چې دې سړي څه ووي ما دې مړه ټولو درپول وي مونږ هم ورسره ودرو نو دا نو که داسې ایم پي ایم این اے ګان غواړې په اسلام آباد کښې او داسې کسان غواړې نه مړه مونږ له بولډالي ایم این اے په کار دی د ایمل خان په شان ته مونږ له دی نه ایم این اے نه ایم پي اے نه ممبر نه سینیټر خو چې کله سیلاب راغې او شهباز شریف وزیر اعظم و دا داسې بولډالي لیډر دی زمونږ په یو ټیلیفون باندې سری د وزیر اعظم شهباز شریف دلته رخیالي په غاړې را ته ودرولو مونږ داسې او دا هم درته وایم ګورې دا اورې انشاءالله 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 داسې ښکاري چې دې ځله ډېر په باري لیږې اسلام آباد ته انشاءالله نو چې کله هلته لاړ شي او دې چې بیا په قومي اسمبلۍ کښې ایمل خان ودرېږي زه راته وایم زه وایم روزانه به یې دا وزیر اعظم د ګرېوان نه رانیولې او ستا او د صوبې حق به ته انشاءالله په زور یې به ته انشاءالله رو اخرنۍ ګورې شپږور وځې پاتې دي او په دې کښې محنت وکړې غرور تکبر به ګورې نه دا راته وایم ګورې مونږ الحمدلله الله تعالی راته را نور تقسیم کړي دي په خپلو کښې اختر یې په یو بل باندې خو زه راته دا وایم چې غرور تکبر به ګورې نه کوې لوی به ګورې نه کوې انسان ګورې بې وسه دی کمزورې دی بې اختیاره دی لوی به نه کوو په عجزۍ ملنګۍ فقیرۍ سره به انشاءالله خپل پروګرام خلکو ته ایږدو په شرافت او په اخلاقو به انشاءالله خپل سیاست چلو خپل خدمات به ورته ښیو را روان ایجنډه به ورته انشاءالله ښیو او په اتمه فروری په اتمه فروری به ګورې سهار وختي انشاءالله په اتفاق او احتیاط پولنګ سټېشنو ته ځان رسو که خیر رسو به ځان او چې کله پولنګ سټېشن ته ورسو نو هلته کښې هلته به هله دوه اوټونه را کوي قومي اسمبلۍ اوټ دی او د صوبۍ اسمبلۍ نو ایمل خان خو به د مشرۍ ځای باندې انشاءالله دې ځل به پاکستان ته ښایي چې په باري لیټ به یې د دې چارسدې نه پاس کوو که خیر ټیک ده که نه او که زه هم ورسره ترخ کښې دی صوبۍ اسمبلۍ اړخته دغه ستاسو به مهرباني زه به ایمل خان به د مشرۍ کارونه ټول کوي زه به انشاءالله ستاسو ریسکیو ډبل ون ډبل ټو یم هر وخت یې برته انشاءالله حاضر ولاړم نو الله هم قدرمن کا په دواړو اوټونو کښې به مونږ خپله نښه ګورو زمونږ نښه څه ده زمونږ نښه څه ده زمونږ نښه څه ده هغه شاته ملګرو نه وې زمونږ نښه څه ده اپره ملګرو نه زمونږ نښه څه ده زمونږ نښه څه ده په دې لاټین به مور وښو فاطنه چې بیا په جیب کښې واپس ځان سره کور ته رونه بیا به هلته کښې په بکسه کښې پول کوې انشاءالله انشاءالله دا نور به خپلو کښې نښتي او دا لاټین دا سره جنډه به دې په باري لیډ باندې انشاءالله پټ پروری باندې انشاءالله کامیابي ډېره مهرباني